توري رونشي سنتات تورا كارم نتاكد على انجلاند ده مرتو كيلا اكيد ده ده جنك على كور بروجي كم كم درو لا هو لا كنترول را ولي كان اوس كو كنترول لا را لا ودين لا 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 تاركول در سرشتو نه دا کار مې نه دی کړی چې ته تار کولی وای غلط کار نه کومګه پیټي ویلکم لایف شیر ډبل ټیپ لالا تختیدل و نه می پکې خا تختم نه غوته دا شي زونه ډیر خطرناک خطرناک کولی کنه فازنه او کنه پاله کرا ټینګي کوي زبی الله ما نه شي ګور او تدا غ یو خو اسی ځان په چړو او په یو نشه په یو دغه پلان کې سپاندې تبا چې غریب د څه خبره نه ده لالا زما نه پیژني شپږ ګلونه دي شپږ پوره کوي اله کدا تاسو ته وي شپږ ده نه شي اله ګلان دي ګای ګلان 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 ګلونه ولي ګلان دي عثمان کمال وکم ګایز بڼه بچم سره راوي او کسې راوي مننه برو مننه باچا جی ډبل کې گزارو کا ناصرہ ډبل کې گزارو کې نه دل څو دکی دل نشتا ولکم عائشہ بوستر دوسرا پاسې جم ته ولې چا ته وې بس هغه او زیرا نه کنه څه ته ورته وای عائشہ بوستر پلی اوله اوله وته اوله وته زه اوله وته اوله وته چې خوشاله شي اوله وته زه مړه داسې چل دی یار ختم دې ختم دې باچا جی ته نه ډبل لاړو مسلمانا دبل یار اف دی قربان دي شم زړګو دا زړګو خو تباہی وکړو دا زړګو چې چل دی تاریخ شیل لاله داسې حساب کتاب دی موږ به خبره نه پویږو دا به کله ختمي او دې ته چته ټینګي گیا په لګولاله یو ما هوسا ونی سو لالا خیر دی یو منټ څه څه یو منټ لا خو وګوره خوشالي دي اته شو ولي ویلکم وی پلی ولي وتا یې کته بیا بیا شي قربان دي شم بل وتا بل ته مانی بل وته ولا نه بس ته اوس راخاره شه ولا وته ولا وته ها نه باندې چې لاړو ګورې بیا نه راځي بده بار باندې دا ګوره هېره نه چانس ته ګوره باندې دا چلو کو بیا باندې راځي زړګو خو دې لا ته خولاړي زړګو خو دې ځان از مارو ته گزار کخه ها دې څه خبره مکو بل باندې ډبل ټیپ کوو ګانې دې چې خبره ده سوهانه ته چې دې چې دې لایب نه کوشي دې به ځان ته دور کنځل کوي چې نه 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 دا خبره نه ده لالا دې شي سبای جنازه یې ځان په خپل مړکړې کې دا میسج الله دې نه کې خدای دې ستا جنازه وکي نه یې سوره خبره زړګو وزړګو ټول دنیا یو شانتي نه وي نه نه بالکل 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 زړګو ته زړګو ته زړګو ته دې زمنګ دې طرفه ساری وای زړ په ساری کې وته ورولې یو په ساری کې وته ورولې سوري کی نه نه دا دې شل نه وای ورته کنه او درې کې څنګه کوبای نه پهلا ورولې وته ورګ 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 صبر وکا بس او شو بس نو ټول نه خلې وسب کې راته ورته د تسوي حضرت اپیشلو سلام سلام علیکم اسی بلی گیا یو دا گیم بابن کو بل بو ولگا ولگا نا نا وے وے دا گیم بن کو مان دو پنیشمنٹ اغه ورځ دی رابن یو بوتل وبس کلی وی تا پنیشمنٹ خو بد سر یو زما پنیشمنٹ په دغه سر ناز جنا کو ناز د الکان سره پنیشمنٹ نه کیدم او زس زس جی ته خو لالا ته خو سړی کنه سړو سره کي پنيشمنت ما نه پریده لالا پنيشمنت پنيشمنت ته زما تا سره شاید نه پنيشمنت زما او د ګلالا دي نه نه ما ته ګلالا دي چې به زما او ستا پنيشمنت ويار دي ته ګلالا مخامخ تا او تا ته د کوکو مخامخ دي تا ته زما مخامخ يم لالا ما ته قسم دي کته مخامخ سکرین شاټ والم نه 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 ما ته نه مخامخ موکا موکا پنیشمنت
ما باندې ستا مهران پنیشمنت هټک ولته کیږي نه کنه، ما باندې ستا یو پنیشمنت یو خاصه لاله زه خو تاته سختي پنیشمنت مې نه درکړی دي او نه یې درته زما درکوم. ستا پنیشمنت واجب نه دی کنه، زما د ګلالای دی د ګلالای. نه نه نه، یو پنیشمنت کا یو بوتل اوبو اسکا پهلا پنیشمنت. بوتل خو ما ځان ته ایښی دی، بوتل خو ما ځان ته ایښی دی، دی پروت دی چیرته؟ دا دی څوک کشته که نشته زه نه کوم تاته به دی کوي مړه لالا ما ته پنیشمنټ وکړه بیا ټول عمر هغې سره کوه نه نه زما سره نه دی زما نه ګلالۍ سره دی تا سره نه ما سره ګلالۍ ما ته مخامخ اے لالا بیا نه زما سره دی هغې سره دی بیا ټول عمر هغې سره پنیشمنټ کوه زه بیا راځم مونږ ته ځان تیاروم نو بیا راځم نه نه لالا تخته ما پنیشمنټ وکړه نه ګیم مراوله بل مراوله ګیم مراوله پنیشمنټ ستا په ما باندې رسی نه خازه یو بوتل اوبه وڅکه زه بوتلو بخو بس کما بوتلو بخو بس کما زی سٹور کو ما زادر کولا لالا اونکی اس میں نفع دیں گے آپ پنیشمنٹ پا ما دینا کنا باید پا جمسر بڑا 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 پا جمسر ساتھ ناو لالا خاصا اوک لیکن اڈاق ہے نبا دی تابا بودا چتی آوازی بینم بیادا تا ما کو اس لالا نخریم کو پنیشمنٹ تابا بانی پنیشمنٹو کا نا تا لالا سٹارٹنگ نوی لچ ګلاله ته 1500 پلی شوی بچ ما سوانه سره پنیشمنت ته 400 سپور دی ماته اوس هم ګټله خپل خلی نه ما اوړه پنیشمنت ته خدای دې ما داسې کی کما ویلی ما داسې بالکل نه دی ویلی نه دی ویلی پوله ونی ویلکم یو وکنا تاریخ له لپل سپورت کوم ګل لالا پنیشمنت وکا جنہ کې پروژه کې دروغ وي الله دې نکي منم دې خوریا منم دې مخرابېږي ښه دا نوم ځان له بدل که دا نوم مې نه دی خوښه دا نوم بدل که دا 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 سبحانه نه دروغ وي وما ته سیم پروژه کې دروغ وي کیوټ کیوټ دی کې دی خدای دې پویا که سبحانه نه دا ته کوم ځای سبحانه سبحانه ا ته ول سوچو کچې ته بدته سوي سبحانه د کو سبحانه نه دا ما ول نوم نه کتلې سوہانا سفر اور یہ موسم خسی سوہانا کو دلاڑو کشتے کڈیر سٹائل نہ ہو کہ کڈیر سٹائل نہ ہو کہ سوہانا زل کو دلاڑو کشتے لالا قسم دے کہ میں درتا پنیشمنٹ روکوں تو پتا کوم نہ پنیشمنٹ جمع دو گلالے رسی گلالے وہ نہ کی خاصا اے کیوٹ پنیشمنٹ کا بولی زول ہو کم تاں دے سر دے ماسے تو خبر زمان سکور تاں جو دا دا ټول یو نکي ته خو بکه پر نه ځای شو پنیشمنت او کلاله ته تو وای دو خدا خو پنیشمنت او کتاب ولي نه کوي زه ولې وکم ستاره له تاره شله لا سره و اصلا نه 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 څه به پنیشمنت زمينه پسړه دي رڼا شو تا پهل پنیشمنت دغه وکا سیټ اپ سوکا 30 سو خو وکي کنه سیټ اپ سوکا 30 تا کیو پتا یک ته پتا یک ته تو تا وک کیوټ نه نه دا وګور دا وګور سایلنت اپ لو کډا بلکی تا دویم پنیشمنت مختور کا ستا دریم پنیشمنٹ مانے نا شاید ستا دریم پنیشمنٹ غگون تا جرابی واچو جب دی سیرو باسا اے بید آقا خبر دار شی لالا بی او بو وزی ورزی با کمزوری وزی ورزی نو وست باقا بانی وست رنگ یعنی ما تا سوزی سی باقا ما تا پنیشمنٹ و کئی ما تا نخری ما کوای داغا می لگی گلالی پورا کوای ما تا موان کی پورا کئی شاید وزی لکو گا کنی یار گایز اوس دی لالا ګلاله سره پنیشمنت یو دا ماته نه کوي دا ولي دا کوس کا بیا دی ګیم نه بعد بیا بیا زیات ما سره دی کنه زما سره د ګلاله دی ځکه ما نه پنیشمنت راکې زما نه میچ ویني کیدا دا کوس یا تو کوس ته ما سره ګیم ونه کی بس نن نه بعد رانی نه پنیشمنت لالا دا کوس کا دا له کوس اړه زه غوام چې زه د ټول نه کوس شمه ګل ټبل ټیپو کې بچو مثلا بیا بګو تا خو مر احتیاطي نظر نه نه زمانه ګلاله سر دی چې دا زمانه می چوین کې مال پنیشمنت راکې ته مو نشه راکول بس سید پرېدا کنه پرېدا زما ما سره دی د پنیشمنت سوهانه ګل بټن ویلکم هغه زما والا وختي والا چا سره ا تاریخ لاله لور کزه د پنیشمنت مر کوم پنیشمنت او کشاوه
بوتل الناس کی مرای نه خوځي ولې دا مرای په ټوپو نه وای شیر زمينه پام شیر زمينه بوستر ولا بودا 300 سکور به پکې را پوره کی سوکو شاید بوستر شیر زمينه ولګو ګایز ته په ټیپ کې بچو مسره نه اوکاره خوځي خوځي اځه دا تاسو په شان مرای نه دي کنه دا د سړو مرای دا نه خوځي کنه وای الا بوستر کی بوستر کی بوستر کی بوستر کی گائز بوستر کی بوستر کی بوستر کی بوستر کی پلی باچا خانا یا باچا خانا پلی ون کی پورا کی الا لاسٹ سیکنڈز تھی بوستر کی بوستر کی ون کی پورا کی ون کی ون کی ون کی ون کی ون کی سونو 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 پان دی شما شیر زمینہ شاید قربان دي شما زاته پنیشمنتو کشاوا بسم الله وکي بسم الله وکي اور دریم چتی اخرى پہلا پنیشمنتو په وا شو لکه مسلمانانو په شان کینا دویم پنیشمنتو میک اپ باندې فلټر لگو دریم پنیشمنتو دغه وکا یو خکله غوندي دغه وایا شرمے لالا سمرا دا سکے اوبا مانا دی ویلی چی پسر وا جوا داو بی خازا دری مگے باچے دری مگے 3000 سکور میں یو سکر زخ پسر اے سشوائی موڈی ترانو اے دادل تکی لگا کومنٹس بن کم دیادی فضول خبر کئی مانے کومنٹس بن کم گلالے کومنٹس آف کا ماں نے چل رہا جی سنگا باف کی گی باچو کنا بس دار ہے ماں کو آف کر ماں لے نرہ جی چل سنگا باف گیا دی بکواس اے دری بھائی آف کم غلط خبر میں کوئی دی کہ غلط تو سے خبر ہے مسلمان انسانیت پنشمنٹ ورکو اخلاق پا دائرہ کی دننا دری لوٹی دی لالا لوٹی واچو بچے دری لوٹی واچو زیاتے مکو تم مسلمان خکاری او دتا خما دا او بو ویل دتا ما وے مخ تور کا پ مخ پاوڈر واچو اور ما ورتو ویل چې د ڈسبن په فلټر کو کینا دا خدای په خپل مرضی اره ګوره تو دشه نو سبب راځي نه سبب مو دی بیا و دشه رختر پوری دی و د کو مو دشه ما په پس ته مې پنیشمنت لوبو قسم دې کوم څه په ماده پنیشمنت کړی اے زا زبدن لاړ چې ما بانګو نه وایو سو د مونږ ټیم دی مو ځان مونږ ته تیار کو خا زا اوکی لالا اوکی الله حافظ ولاله په دمنې دل باندې مې قسم دې پر ټیکټا کې پنیشمنت ورکړي نه مې کومه ده ته نو کوي مونږه نور کسان لګ راخلو